دا یو ځل بیا برګرو د موبین ریکارډ مونږه واړولو په بل سایډ باندې چې په دې کې خکلی ربایی ده. نو موبین په باره کې ما تاسو ته خبره کړې هم وه او بیا به هم تته کوو د ده په باره کې بار بار خبرې چې کله د ده ریکارډ وي. نو موبین د وړوکوالي یو ریکارډ ما هم تاسو ته غږولی دی چې هغې کې محمد مومین لیکلی وو. هغه په غلطۍ سره ځکه کپنو لیکلي دي چې مخکې د دغه یو ریکارډ د یوسف خان چې هغه مونږ سره پار ځای کې یوسف خان لیکلی دی پار ریکارډ په هلته دغه سره یو ریکارډ کالا کې لیکي میر زمان سره په هغې لیکلي محمد یعنی دغه چې یوسف نو هغه هم عینه غلطۍ کې دغه شی وو. بل د دغه د عبدالله جان یو ریکارډ چې په هغې باندې نوم لیکلی وو عبدالله خان نو هغه هم د کپنۍ یعنی په غلطۍ سره په لیبل باندې دغه نوم درد شوی وو. هغه وو عبدالله جان چې د عمر نه د هغه نوم عبدالله جان وو. نو دا هغه یو غلطي د موبین په ریکارډ کې هم شوې وه چې هغه د وړوکوالي اواز ما تاسو ته لګولو په 1915 کې هغه ککوړ ریکارډ شوی وو چې هغې کې ختم شي ریکارډ نو وایي چې موبین د بادر کلي د امر حضور. نو هغه هم تاسو ته ما غږولی بیا به هم درته غږوم. اوس دا ریکارډ واورئ چې دې کې ښکلی ربایي ده او دا ریکارډ د موبین په آواز دی په 1918 کې 1919 کې ریکارډ شوی کولمبیا کپنۍ کې. کولی اواز د موبین د چې ما اورنګزیب سره دا خپلې اواز تاسو اورېدو دا د موبینو چې تاسو ته ما ټوله خبره د موبین په باره کې اوم کا او د ده په باره کې به ته وخت په وخت بیا هم معلومات درکړو.